دې دیوال نشي صبر وکي د حالات بل تور مریضان یو در بدر یو حالات خراب دي داخله دي کنټرول نه دي یو خبره اوریدل ده چې موږ خارج ته ځو څوک پاسپورت نه ریم جای جی ځادم خوګي منډه وګي دې خلبله می داخله ته نور دي شاته لاړ شي نور دي مزاحمت نه کوي چیرې روان دي خارجانو ته ورځي خارجانو میدان کې داسې حال اچولی چې چې ویاړ دې موږ نه ده چې موږ هغه خبرې اوس وکړو دلته نو د دې خلکو نو هیله دې ما دا ده که څوک دا ګوري هیله دې وکړي دې میدان ته دې نه راځي موږ دې نور نه ستړي کوي خبرې نه